جی دا کاپی مې ختم کیږي زیاتې بس سبا به درې کاپی مې کوټې پرتې دي هغه به سبا راوړم سجی نن ما وې سپې زیلې نو چې نن ختم شه خیر دی او سبا به راوړم وای دا یار چا خپل ملک خوښې زما خو دواړه خوښې زه غریبانانو سره مدد غریبانانو سره به مدد کوې څومره وخت وشو ډېر ښه بچی.